زمانم بادشاہ نے اور بادشاہ چرم باسی سے نہ ہو گئی ذکر جتا ادب نماز سنگاپور او تہان کال دے. السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزت مندو اوریدونکو لیدونکو, نن د شروع ورځ دا او پنځم تاریخ ته د اکتوبر میاشت او کال دی 2020. تصور نشئ کولای نو نن زموږ میلمه دی څوک دی بس تاسو پیژندو زموږ میلمه دی علي مسلم. بچا علی مسلم صاحب ہر کلے در تم پخیر علی صاحب ڈیرا ڈیرا مننا خوشحال سرگردان او ماته وی چې علی مسلم صاحب سره ملاقات شو او نیغ بیڈا بی سود در ولم تاسو احسان پما کو چې تاسو زمون کلی تر علی اللهم قدر خوشاله سات اللهم قدر دې کتون کو سره خپل تعارف وکي لګ پورا تعارف وکي چې تاسو فلمی نوم علی مسلم دې خپل نوم مو سره تعلق مده کم دي سره دې زما فلمی نوم علی مسلم دې را صحیح خبر را خو زما خپل ذاتی نوم سید ظاهر شاه دې د پلار نوم مې سید علی حیدر شاه دې او د اوتمانزو چار سدے اوتمانزو یما او التنه چې کم دینو سبق مترته ویلې دی سبق هم اوتمانزو کې ویلې سونه سبق مو ویلې لسم پورې لسم پورې او بیا نورونه تاسو تاسو نه لاوه زما درې رونه نورم شتا ها تاسو نه کشران دي مشران مان کشران دي ها او نو سبق چې دی وینې سره وړکی دي سبق مې وینو بس کور کې داسې ګرځیدم را ګرځیدم نو اکثر را خبره به ما ته مخامخ خبره خبر بھائی اس دل پکا جی منڈ تڑ ہوئی سکار مار کوئی چرتا پولیس تک زی لاڑ دیشی فوج تک زی لاڑ دیشی خو چرتا لاڑ جا سی خو بدے داگا چی پکلی کی بادت چی نو بد بیا ون نو کرے تڑ نی بدا دیشی نی بدا دیشی نو بیا دا لاڑا مد اگر تر آسو ہوتا ہوئی دا پولیس لین تا خواہ چی پدے روز بانی برتی مرتی کی گی نو تا پوست میں ہوکا نو دا لاڑا ما خواہ چیزے لال منال تھا پلین مانے خلے کو لال ہوا کمیسو نے اخ کی ہوا نمام کمیسو کو لین کے ادھر دما نہ پاگا دے کے یو پولیس والا ہو پاگا گارڈ کے اگر آگے خیر سالوں کو او اغم دا ٹریننگ نہ راگل ہو تازہ تازہ ماں تو خبر ہو رہا بس اگل ہو رہا جمع کمیس ممیس میں واچو اوکے این ہو جمع ماں تو چیئر مکولا نوکری مبردی کیا دونا خیستا جسم دے دے دونا خبا لی دا اور تو اس پولیس کی بڑی تباہ برباد بچے جار ٹرین لگو نو کیا خوا دے خوا نو کی دیشی ما سارے ہم دردی ہو خبا کے در آوان دے خو خیر ما آگتا ہوئی جو اس کلی کے تنگائی میں خلق پلار مون رکھا پئی یا دے ہو جی چلتا نوکر جی خو بس دا برتی کے گوا برتی شما چې ورتي شو ما بس لاړم ټریننګ مې وکړ ټریننګ نه پس چې کوم دی رالم نو پیښور ته نو هلته مې څه داسې سفارش مفارش وکړ چې ماته ناسې څه ډیوټي ملو شي نو هغه ماته په یونیورسٹی کې په پوسټ آفس کې ډیوټي ملو شوه نو هغوی راته ووایي چې دا نامې یو لسټ راکړه چې دا نامې د دوی دا خطونه را دي دا به ته دغه کې لاسو ورته ووایي ګورې او په دې طریقه او بیا به بندې چې نو زه چې لاړم ملا خانې ته نو زما ډېر عزت وکړ چې دا نوی څوک راغلی دی هغه بل زوړ خو لاړ نو هغه اصل کې د سب انسپکټر پوسټ هغه دی نو هغوی چې دا هم سب انسپکټر وي خو زه خو ټریننګ نه راغلی یم لاسم نوم را سره خو هغوی زما ډېر عزت وکړ چې او څه او څه موسې او دا را غوښتل او بیا را الگ اور بورے اگر سب امید والو خاتون آگے کہ بیا ما غلس روخ کے ساتھ میں خاتا خاتون مچنا میں سے کول و دا ڈیوٹی میں کول آیا سو رہا تھا میں اوکڑا بیا آگا وہ کے ڈبل ڈیگر ہے بھی پپے خور کے نو ڈبل ڈیگر کے ذریعے قصخانے موڑ کے اسپتال تے چھی دگا دے کی کچھ ہم زبا اکثر قصخانہ بانے ما ادوچتی دے بس بو کرنا ادوچتی دے بس بو نو زبا دے قصخانہ کے مایدہ چکر مکر رہا قصخانے نمو ماسم یاد دے نو دا
پدی کے لاڑ آج قیس خانے کے روان شما نروس یا اولاس راگے ما تو یہ رو رو درے گا ما شرا تو شما نو ما تو یہ ضرور پی جندم ما یارا ما ہو نہیں پی جندلے پی زمان فلم لگے دلے لے پا فردوس کے زمان جانزیب سوہیل لے چاہا بیا ٹی وی پروڈیوسر پاتے شو آغا زیرا ڈائریکٹر لا او وقتاں نو ڈائریکٹر سره ملاو شم جمیل احمد جمیل احمد خان نام لے وا بالکل ہاں نو آغا ما تے وی تو فلم نو کار کے نو مے ول لگو بیا شبستان کے فے وا اگے کے کنا سو اگے کے چے مے رو وقتے او کردانی بو شامی کباب پہ رو وقتے مے لے کر فلم ملم جوڑی ولا چلا ہولے خبر را او ڈائریکٹر ہم لگتا ملو شو اللہ علیہ کے امدار پاس جہاں سے سویل امدار پاس رہو لے گا چاہے پخ پل میں ایکٹر آگا وہ پل میں ریلیز سے ہو پی خور کے نو ڈیر خوشحال ہوا بس ماں تیوی چے ڈیلاگ میلاگ با خودردی کا نا ماں اس در تاوی ہم پاس پاس اٹھل کے وینا سبا برا دے منشپک چے نمبر کمرہ گا چے پرائل اٹھل کے آو آگے کے وہ انٹرویو دے لو منگ بخ پل ڈیلاگ لکھو او هغه ولا هغه لاسو ته وي ته وي نو ما یې بس ټیک ده زه لاړم کلي ته او کلي ته چې لاړم نو څه یو عجیبه فیلنګ دی چې ذهن کې مرادي چې وې ایکټر وې لکه څنګه چې دا ګورو ایکټران په سکرین باندې دغسې وته هم ایکټر شي او هغې په وجه ما له خوب نه راته ټوله شپه د خوشحالۍ نه سار پاسې زما نو هغه وخت کې وحید مراد د ټاپ هیرو هغه ورځو کې آگا ٹیڑی زم پینٹون بے اچول آگا بٹن بے پکے ہوئے زب بے پکے اچول نو آگا ٹیڑ پینٹون مان جوڑ کر اوزان لگا بوشٹ میں جوڑ کر رہے آگا پس سائیڈ باز آدھے بٹن بے لگو رہے وہ اید مراد آگا سے آگا نک والا بوٹانو نک کے دا سے پنج دا پنج اچھے ہوتے وہ آدھا سے آگا نک والا بوٹانو نو بس آگا ما واشو لگو پی خورتا رشتہ دار میں واغوی کر رہا لگا واغوی کر رہا مزار ماں سیٹ کرو لاڑم چې لاړم د هوټل مخکې څلور پنځه سوه کسان ولاړ دي او زه رکشې نه کوشم رکشې ما وکړې درې روپۍ اخېستې نو لاردانی وه نو چې زه کوشم نو هغه ټولو خلکو ما ته وکتل نو ما پکې وومرېدل په خپلو غوږونو باندې اوم یېم کتل ډېرو راته ستړي موچې م وکړه نو ډېرو پکې دا مړه سم ایرو دی هسې مونږ ولاړو ځانونه خراب دی چې ځو زدن نلاړم ما خو دوی ته سلام ولامو کو دی لکان سنو ولاړو او دن نلاړم نو بس هلته مې ناکن کو که هغوی وی یس لاړم جان یب سویل هم ناستو او ډایرکټر هم ناستو کی ناستو نو بس لیموشي مو وکړ چای بهیې هم وڅکل بیا د هغې نه پسې ډیلاګ راته ولیکله ما ډیلاګ درته ویم اوس خو کمرې ته راغلی یم او وینا نه مونږ درته لیکو بیا راته ډیلاګ ولیکل نو ډیلاګ هم څه عجیبه غوندې وو چې راته ووې وی که راغله غوا په پیو که لاړه غوا پردی زه دومره پروا نه ساتم زما مینه دومره کمزوری نه ده نو ما وی دا ډیلاګ زه مور سره کوم پلار سره کوم یار دوست سره کوم چا سره کوم نو هغوی وی چې چا سره ته غواړې زه دوست سره کې دا ډیلاګ ته دوست سره وی نو ما ته مړه که راغله غوا په پیو که لاړه غوا پردی زه هم دومره پروا نه ساتم زما مینه هم دومره کمزوری نه ده هغه بس جان صاحب سویل ته ووی چې هلکه دا خو پرفیکټ هیرو دی بس هزی هیرو یې واخېستم او فلم وو د هغوی شمع پتنګ شمع پتنګ د هغوی فلم وو هغه فلم لاړه ما ته نه هر ورځې شوټینګ هم وکړه او د شوټینګ پس بیا ته هغوی سره اوسېدم وم شمع پتنګ کې تاسو هیرو واغسته هیرو دا ماته استیسنی صاحب ویلي وو په لاهور کې چې زما ړومبی فلم وي شمع پتنګ همدغه و او د هغې دا سندرې چې دي نو دا ډاکټر لاجور سلیم لیکلي وي هغه زمونږ د دې کلي ډاک بیسود دی او اوس الحمدلله ژوندی دی په آسټرېلیا کې دی پښتون توره او د وینې تږي او ادم خان درخانه ډېرو فلمونو له سندرې لیکلي دي که نه ښه نو بس هغوی سره زه اوسېدم او هغه دا فلم رکو شو نو هغوی سره کال تاسو پکې هیرو واغې اسی هیرو واغې هیروین د سر څوک هیروین وې د ګل یو جنې و
یو خو وحیدہ خان وکړه دا وحیدہ گل نام آوازه ها نو هغه را سره هیروین و نو هغه داسو دی ډیر کار مو چاته نه هر ورځ کې او زه داسې زمیدار ټیپ رول می یوې په اوګی سسکور په لاس کې وی داسې او راشي کور ته جامې داسې لیدلې خیرنې اچولې پټي ته چې څنګه راځي گیا مایا ور سره یخ وال کې نه سارو ته واش یخ وال دی بیا راشي چیلم ډکی تماکو والی چیلم ډکی چیلم سکی دا ټول شاټونه واټونه واغیسل نو دغه لاسو ته دی جمیل احمد خان ته ډیرو ډایرکټرانو وی چې هلکه دې سړي سره ډیر وخو شو او فلم رکاو دی نو دی موږ لرا که موږ به خیر نور رولونو کې والو که هیرو یې نالو ویلن رول کې به والو نو ده ماته وی چې ویلن رول وکړ نو ما یې جمیل صاحب دلته خو خامخا خوراک دی سکاک دی کلی ته تګ را تګ دا پیسې به کم جانا واقعیت ته ما کمې پوره ساتي نو بیا ما دا رولونه شروع کړو ویلن ټیپ رولونه مې څه وجه وه دغه فلم د ادرېدو د نه جوړېدو وجه څه وه بس هغې کې دا و چې یو نوی هلک و هغه پکې هیرو و سیکنډ هیرو زما رور یې پکې او هغه ځان لپاره جوړه خو هغه وی چې دا فلم به څوک سلما والا والي او دا به فلم به کمپلیټ شي خو هغه چاته وانغشه نو بس هغه فلم په ځای پاتې شو نو بس بیا دا د کوم کال خبره ده کال ته یادیږي یاره کال خو هغه وخت کې یوسف خان شربانو دا ټول ریلیز شوی و کنه یوسف خان شربانو ریلیز شوی و ها او علاقه غیر نو ما خیال دی ریلیز شوی و ها نو بس بیا ما جمیل صاحب ته چې ما دا کار وې بس دا کاوه چې څوکم سم راوي زه پیسې چې درکې کار کو بیا ما لا کار شروع کړ کم یو بیا فلم باکې دا بیا ممتاز علی خان سره چې ملو شو نو ممتاز علی خان دوله نکرات ناوې شپې یو فلم جوړ کړ هغه کې سلور ویل نه نو نه ما سره دی او ما قریشی خرم او زوما دا سلور ویل نه نو پکې بیا هغه کې کار وو ډېر خل ډایرکټر او ډېر خل کار نه نو هغه او ډېر مهنت وکړ بس هغه چې شروع شي ایز ویل نه پکې پاد ټوم را له پکې ایز هیرو بیا فلم نیم راغې خو هغه مثال خبره هغه کې بدر مولي رمو خو د بعد بما سره هم د دې ساته یار دیم پکې یو طرف ته هیرو کې یو غانه هم پیو کا خو ده خو بس هغه خبر هغه ویلن باندې پاد د ویلن ټاپه در باندې اټا ورا باندې ولګې د بس هغه هغه کې چلیدم او دې حالت ترالو چې بیا بدر منیر صاحب دې خدای وبخې دې سره ډېر کارونه مو کا سب خان سره مو کړو ډېر ټولو یې روغار سره ما کارو مسلم صاحب دا راته وایي چې تاسو یو فلم یاد کو چې په هغه کې زه هیرو هم راغلی وم دغه فلم نوم درځي درله یار هغه خو فلم نوم طاقت دی طاقت هغه کې د سره بدر بدر صاحب هم وو او زه د بدر صاحب چې کوم دی نو بدر صاحب سره وم او زما ډېر ښه رول هیرو غانې ما نه ما وای نه وي خو رول مې خو پازیټو رول مې هغه کې بیا زه فلم کې امانه وجنه ما څه تاسو خو څه فلم ته تللي وي او زړه کې به مې ویلي چې زه به هیرو جوړ شم خو دا د ویلن ټاپه چې پچاو لګي دی بیا ویلن راځي نو بس دا د ویلن ټاپه چې حقیقت دی چې پچاو لګي او ویلن راځي الله چې پکار نو پکار نو یو ډایرکټر مختل نسیم خان دی خدای وبخي امين ما هغه د اوې نازو دیم داسې ناسو ما هغه ته اوې د نسیم خان ته ما اردو کې خبره کوم چې دی چې خدای ته شک راځي چې دوی څه وایي نو ما اردو کې خبره کولې ما نسیم صاحب که تا وغوښتله چې دی دې هیرو شي نو ما زه قسم خورم د مازه نه زه مازدیګر لمونځ مې وکړله ما قسم خورم چې زه به ستا د دویم فلم له 3 لکه روپۍ ډیمانډ کوم مال به خلک را کوي خو که تا وغوښتل خو تاسو نه غواړئ ډایرکټران چې زه دې هیرو شم غواړی نه بس هغه یو ډایرکټر و
بیدار بخت واغې د بدر منیر په مقابله کې دیکھو شہید صاحب جمیل بابر میں واقع ہے بدر منیر پہ واقع ہے لگ کوئی فلم نیم بیا جوڑ کو او بیا بدا غشو لاس ہو تو ہی اگر نہ پتہ بیا واقع بدر منیر تے پلین کو لاو شہید صاحب فلم شہید انصر شہید فلم میں نشان جمیل بابر ہی روڑ اگر والا آغا او گورا تو زپا کے میں نے لڑا سے لا وارث تے اس ڈیر فلم نے طاقت تے چاغا دا ما ہیرو ویلن رول دے ڈیر فلم نے دا سی چیز پکے ویلن سمرا دا جی جانگیری تقریبا سونا فلم نے جی کلاس فلم نے میکری کشل فلم نے ٹول میں از ویلن کر دی ہیر بدی جہان کرما جن سیدی جہان کرما ټول فلمونو شمیره ده تیا ده سونه فلمونو یا شمیره ل خو راته نشي یاد خو یا و دو دو نیم درې سو وې دې پورې وې ها اخیری فلم دې کم یو اولی را لې یرا اخیری فلم خو ولا راغې نه هغه هغه فلمونو نه پس بیا تاریخ شاه صاحب ډرامو تر خپلو کې واچولم نو هغه کې هم د ماخرولو نو بس هغه ډرامو کې هغه برا پته کوټه اکثر راغې پیسې به هم راته پرې خو دې او وو به تل مو هغه را سوې پلان کې زه به ترنګو کم ته وراشه زه به لاړم دا هغه ډرامو به مې وکړه بیا به رالم ډېر عزت سره هوټل کې بیا راله کم راغش او باقاعده یو طرف ته سلما شاه کمره وه بل طرف ته زما کمره وه هغه شوټنګ موټنګ به مو کړو او بیا به عزت سره بیا راته وي چې علي مسلم وه نن ستا کار ختم شو اور زن بیا زما نوم بادشاه دی او بادشاه کریم باس کې نه خوښیږي ځکه دا ادب زما د سنگاپور او سهان کال دی شاسی برازو لگ ذاتی جون پلو و آدم چرتو کو فلمونو کی مو کو کنا کلی وطن کی مو کو بچیم سو دیل خیرا و آدم آکلی کرلی پل سیدان و خلقو کی میں کرلی دی او بچیمی چی ما یو آدھا کرلی انو آغی نا دو جولاوی یو زوی و چی آغا آزوی می شیرپاو جلسه کی وفات چی و پولیس کی و پولیس کے ناغا شیرپا جلسا ہوا آلتا سٹیشن سر چارتدہ دماکے کے دیں چارتدہ کے شیرپا جلسا ہوا آگے کے اگل دماکے والا لے غیق ورکر لے چاہ دماکو آگا وہ تڑیر ہوئے نلے پرے دماغ بس آگا بٹن دبا کرلے علوتے دے ورسرے نورم دیر بچی ہو دا غزوی دے آگا یا دو لونہ بے آنو بس آگا خزمہ دے ہوا او بیا داغه دا سوتی هغه نو ورسره ډیر کسان وی شو کو اتیش کسان ورسره مړو نورمه نو هغه چې کوم دې هغه نه پاس چې کوم دې نو ما بیا کور والا خو پاتې و نو ما بیا بل واده وک را بل واده چې مو کدا ما سیدانو کړه خو خلکو کې نو د دین یو زوی دی یو ملور ده او زوی مې اسلام آباد کې لګیا دې 16 پاس دی غریب محنتی دے نوکری کم نہیں ملا گی نوکر ڈیرے پیسے ضرورت سرستا نا ادا تھی چی چال چاہتا ہوں بے چہرا زمانا زوی دے یار دے طریقے سے نوکر کے نکم دے بل دینا نوٹو نہ ملا گتے نو بیا ہما دا یو کار کرے دے دادا چنن تا ته مخامخ نه سم او په کلی کې امتاس او سوال جواب راولې غزال را لما نو دا په دې وای چې ما په خپل عمر کې په لاهور کې 15 کال سونه وخت یې ورکو ما بچی خزه بوتل نه یې قدر ماشاءالله ها کور را سره ولتا خو ما غوی نه یې بوتلې اسی مم نه دی بوتلې ما یې کدا بوزه مو دا خوال ته بوي چې بس موږ دلته اوسې ګنو ما زما نسل هو بیا ختم شي څوک بیا دلته کلی کې پیژني هغه خو بیا نه راځي نو ما تر اوسه پورې دا غوي پړه د ارمان دي خو ما نه ما موږ سي هزار خلک یو سبا وزب سبا مړ شم خلک وي چې دا وګو دا علي مسلم خزر دی بچي دی لور دا دا خار ډرامې به خلک ډېر خوري ریشي چې بچي خوري شاسې څنګه ژوند تیریږي نن سبا څه کوي تاسو وي یو بچي مې دی وغم هغه خو بچي مې ستا او باز کې بس هغه خپل مزدور مزدور کوي او هغه ماته هغه ته اکثر وایم چې یار مال چرته سکار ما ورګور چې راسي چرته نو دی عمر کې به کار کې تاسو عمر دی زما خو 73 شروع دی دریو یا
نو ما وی نو هغه وی چې دی وخت وته څه کې خویا بس وګیداری کې یا بچا بنگلا کې ناشته ماشومان بلو بیا داس کار خو نه بس خدای پاک رزق درا کوي او بس کین خپل مو زاداس کوا نو ما زوال مو دا طریقه دا مو سحر پاسما چې نفل مفل وکم بیا جمعه ته لاړ چې مزانو شي دغه داسو تی تاجد مو کوم شکر الحمدلله بیا جمعات لاړ شم جمعات نه چې کوم دی بیا د اشراق مو شو کوم نو جمعات نه واپس کور ته راشم ماشاءالله چې کور ته راشم بس بیا چې مې اوس کوم بیا تلاوت وکم تلاوت چې وکم نو بیا لاغې نه پس یو غنټه سم لوم چې سم لوم بیا دا چې لس بجو کې بیا را پاسم نو بیا د ساح کوم زو کوم دو لس رکاته نو ساح هم چې کوم بس بیا تلاوت کوم لګیا ما اوس دا ما راغلی ما تا سره مې تقریبا دا دوه دوه نیمې ګنټې وشو زه په اولاسه کې یم شکر الحمدلله ماشاءالله نو دغه لاسو تی دا غنه پر جمعه ته مسفخین لار سه مونږ کوم دا غنه پر راځم چې دال ساق سه په اخیر روټه خورم او یو ګنټه دوه را مو کوم ما دیګر ته ځان تیار کوم ما زه ته لار سه ما دیګر چې ما دیګر څنګه لار سه ما ته نو بیا جمعه ته کوم ما دیګر هم جمعه ته تیر کوم ما خام هم تیر کوم ماسکوتن مونږو کم بیا راځم کورته بیا ډوډۍ مونډه وکړم او بیا راغې نه پر سم لمه ماشاءالله بددا می یو روټین دی او زه په دې وجه خوشاله چې دې ټول روز عبادت کوي بس بس مګه سه پوله پټه کسر بس مګه پوله پټه سه لګ هوغه خو بس دا سه اخوا دې خواشي بس چرته کور د پاره خرڅو یا سه خو نشته دا سه کانال نیم زمکه وایې سه وایې نور لاس یې سنشته او نو څه وخت څنګه تیریږي وخت به دا تیریږي چې دا مې وي جمعه ته لاړ شم نه نه ماشي لکه خېټه خوروټه غواړي او نو بس ماشي هغه زماسوي چې کوم نه غټي هر ادي مور لور کوي پیسې زمونږ دا پروګرام چې سو ګوري الله دې دې قدر او کی عزت او کی خو دې ته زه یو پیغام ورکوم چې هر څه کوي کم روزګارم کوي کم دغه کوي نو دیانه درې سره کوي دروخ پکې موه ته چا غیبت م کوي خپل مونږ او داس کوي ټولو قتلو ته سلام کو ډیر مننه جی ملګرو دا او د سید ظاهر شاه صاحب چې په فلم کې په علي مسلم باندې مشهور دی او په فلم کې بدماشي ویلن وی جابر وی ظالم وی پام ژوند کې ملنګ دی پام ژوند کې الحمدلله ماشاءالله دیندار دی متقی دی پرهیزګار دی الله دې دې پجون کې عمر برکت واچي او تاسو هم الله خوشاله لرا چې موږ دا کوشش کوو ډیر مدینه به تاسو ماته وی چې علي مسلم صاحب علي مسلم صاحب نو علي مسلم صاحب د فضل خالق اجي صاحب تزما ضرور په شانتي دې زما د ریډیو د تیر روازونو اوریدونکو هم دې او بیا د موږ رسيال هم دې اغه د پسې کور ته لاړ له خپل ګاډي کې راوسو زما تر کور پورې تیار تیار نه ولې مال خلیل رولا زده غیم ډیر ډیر مننه کوم ساسو میو جهان مننه او دا ویډیو چې تاسو وګورئ نو دا د دې لینک نورو ملګرو سره شیر کړئ او علي مسلم صاحب ته دعاګانې کوئ او دا چینل تاسو خپل چینل د صرف د پښتو د پښتنو دی ګورئ دا سبسکرایب کړئ لایک کړئ او خو کمنټ وکړئ دا سه کمنټ وکړئ چې زما زړګیم خوشاله شي او د ظاهر شاه صاحب زړګیم خوشاله شي بعضې وخت کې وړو کې مالګه بعضې خلک داسې وي ګوري به ډرامې به ګوري فلم به ګوري او کمنټ وکړي چې دا بس زما په خلې نه راضي بهرحال دا ویډیو جوړولو کې زما وړکي بچي اسامه دا هم مهنت کوي او تاسو د پاره زما ملمانه راضي او زما نو دې تم دعاګانې کوي زما د بچي خدای په کامیاب کی بیروزګار راته ناسې ماتم درې ناسې دی خپل کیسه او ماتم درې ناسې سره د تعلیمونو غدي اړین پې نشم کوله تاسو د پاره دا یو کوشش کوم دا قبلوي تاسو ما قدروي په لا ګران شي دلوي الله پامان